الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. محترم مسلمانان رونو زه به حیثیت امیر جماعت ارشاد توحید و سنہ او به حیثیت صدر وحدت المدارس الاسلامیہ پاکستان ټول مسلمانانو رونو ته دا یو اعلان کوم چې نن اتم د ذوالحجې د جمعې ورځ ده. انشاءالله د اتوار په ورځ زمونږ به لوی اختر وي. مونږ به د لوی اختر قرباني کوو. زمونږ اختر به انشاءالله د اتوار په ورځ لسم د ذوالحجې انشاءالله یي. او زما به حیثیت امیر جماعت ټولو مسلمانانو مرګرو ته دا اعلان دی. جزاکم الله تعالی.